الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهم علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من زور ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبواب واتقوا الله لعلكم تفلحون مقصد سورة بقرة بيان سلور مسائل ده اثبات توحید اثبات رسالت جہاد فی سبیل اللہ انفاق فی سبیل اللہ سچ صورت کے اہم مسئلے مقصدی سلور دی تاریخ صورت پر سلور اسیوں کم تقسیم دے اول ایسا آیت نور صف ہو روان فائک اول مسئلہ جو اللہ اول صاحب دول ذات صفات کیا تفسیری پر درگ بابنوں کے بیان شو ہوا تا اول ایسی دعویٰ آیت نمبر 21 کو گزر پکم پونوان دوے میں اسے دیکھ سو ایک میں اسے چھتر پور ہوا فائے کہ دوے مطلع اس بات رسالت ہو اگے اس بات رسالت کو پدہ پر شبہات اسے ساو سرا آنا ہے اعتراضات کم چپو رسالت با واردل اسم واردی کی با داگے جواب انہیں کھول دعوت دوے میں اسے آیت نمبر ایک سو ایک کے ہوا ولما جام رسول من عند اللہ مصدق الامام آم دا دویمی سی مضمون پا آیت نمبر یو سا دوش پی تبان اخلاص شو اگر نحو شو بی داری جوابون شو زواجر منکرین تا تخویفات ورکر شو دو بیاد آیت نمبر یو سا دریش پیتا نا 163 نا سوار سا آتو نو 174 پوری دا فرد شرک فیلیو دکا دا شرک مضمون علا کامل شی چرد دا شرک اعتقادی دا پیلی دوارو شی رنبی سا کرد دا شرک اعتقادی شو و شرک فعلی فاتح شو دا سوار سیاتون راوڑا دے دا فارج دنبائی سی مضمون کامل کی دیو جنا دعوت توحید مقرر اکڑا پا بیان دا رسالت کی دعوت توحید راوڑا مطلب دا چی دا او دا دعوی بی ترقید کرنا پا الفاظو کے ہوا پا دلائلو کم الفاظی مبادرک الہکم الہ واحد پا دلائل اتکڑا رنبی دعوی چو آیت نمبری کیس کی پائی پیزہ دلائلو دلتے پہ آتکڑا آل دیا سمر رہا اس تیوا دلائلو فلا تجو للہ اندادا آو دلتا کی زجر رکھا انہا والذین تحضو من دو اللہ انداد یحبون کا خب اللہ بیاد آیت نمبر 177 نا درے مئیسے شروع شوی رہا پیدرے میں اسا کے بیان دا جہاد پی سبیل اللہ دا جہاد اگر صدور منازل صدور مرتبی مگر ذکر کردے جہاد ماں نفس جہاد ماں شیطان جہاد ماں مالکو پار والمنافقین جہاد ماں رباب الظلم والمبتدین اگر جہاد مانگا ادا ٹول پا دیار سخصون روان تفصیل مانگ کردے دا جہاد ادرے منازل پائے مانگ بیان کرو ابتدائی درمیانی او آخری ابتدائی منزل میدان جہاد وطو نمخ مجاہد لسا پکار درمیانی منزل میدان جہاد کی مجاہد لسا پکار دی آخری منزل میدان جہاد نچے واپس شی مجاہد بیا بسکے دا دری وڑا منازل پا قرآن کی ذکر شوی دی پدی صورت کے اب اور پدی صورت کے دی ابتدائی منزل بیان دی دلتا دی ابتدائی منزل فراغ دری خبر ضروری داگی بیان راوڑے دی
چاغه یو د ټریننګ د مجاهد چکلک شي مجاهد دین د ملک اندرونی اصلاح دریم د کور چې په طریقه د شریعت نی نو بدماشان زورور به ډېر اخلي کمزور به لږ ورکړي کمزور به خپل عیسی غواړي اخلي به ای به ورکوي نه نو جګړه به جوړېږي نو د وخته نه په کار ده سړی چې مري وصیت دی زما مال به په طریقه د شریعت تقسیمولی شي د لور چې به کوم عیسه راغه به هغه اخلي او د دوی چې به کوم عیسه راغه به اخلي د پلار د مور چې کوم عیسه راغه به هغه اخلي دارنګ وصیت د نور د دنیا کول شي چې په ما د پلان کې دور پرې دي په پلان کې ما دور دي دارنګ دا وصیت دوم دیو کی چې کما علاقه کې بدعات دي چې زما کور ونه په خوې ما په بل جړاګا نه کوي درې د سیوا زما غم نه کوي سل وی صاحب نه کوي دا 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 نه کړو خلکو ور پسې وکړو او دا وصیت نه کړو نو دې دا دور ګناګار سوچا ژوند ګناګار تفصیل من کړو
او جواب الله ډایرک ورکوي چې انی فاینی قریب زنی زیما یو ځلې د لارې د تلو طریقه دا ده سنتو چې په لاره ځي نو چې چړای راشي په بره خې ته به واچي الله اکبر الله اکبر ځکه ته په بره ځې نو که ته هر توره بره لاړ شي انکه اسمانونو ته وخېځې خو الله چېرته الله مرتبې ته نه شي رسېدی لکه نبی اسلام په معراج کې عرش خوا ته تللی خو الله اکبر وشن. نو په بره چې دین ته به الله اکبر وچې الله ډېر لوی دی که زه هر تور اوچت شم بادشاه شم وزیر شم خان شم مولا شم عالم شم امام شم شیخ الحدیث شم وګور الله اکبر او کله چې کوزیږې ته نزول کې چې عروج کې نو بیا به الله اکبر او چې نزول کې نو بیا به سبحان الله پاک دی الله سنه د نزول نه د تنزول نه مونږ په کته تلې اوزو په بره مونږ الله کته کوي بره کوي ان الله رفع بهذا الكتاب اقواما وذو باخرين اخرين الله فلي كتاب دير خلق چتي عزت من گډ دير اخلاص نو کمنگا منو چتي خو خدا کتا کیو لیکن الله سبحانه پاک دے الله دوغلو جو نزول الله بس الله اکبر دے نو یو دل نبی تام روانو شان نزول دام دے دی دا روانو صحابه پتی دو الله اکبر تقول سبحان الله نبي سامتي أيها الناس أربعوا على أنفسكم إنكم لا تدعون أسما ولا غائبا أي خلقو وقبل ذا نرمي وغير رحم وكي قال الله ذا بربا راشي تاو چه تقشق وي تاو چه چه تاواز كوي اغنى كون ده او ندل دل دل غائب ده تير دواز فاغا چه تخلق كي چ هغه یا کوڼ وي یا هغه موجود نه لري وي نو تاسو او بیا ورته وویل
دا ایرار دا ارتوک چی دا کافر تعلوم قبل ای اندوان چا نگواری مندر کے چا نگواری بود نا اتو کرا سوال قبل ای اللہ او مسلمان وای نبی بی وسیلی سوال نکا قبل ایگی نو تا دا اندو نلا دینے شوی اندو خود خدا نگواری بود نگواری وسیلہ خو پریا خود بود نگواری نو اللہ اگل یا خواه بود والا سوال قبل بود خود نشی قبل دا خود مسلمان رو قید دارا نو غواری دا بود نو اللہ ورکی نو تا دا اللہ نگواری تا لندر کئی بی وسیل ظالم اجیب و دعوت الدعی قبلو ما سوال دا سوال کون کی اذا دعانی کل چی ما نو غواری نو تا باید چی من خواکتر سوال کون نیرا کئی یو خبردان نوٹ کئی اللہ دا ارچا سوال قبلی او کل کل دا سوال دا قبل دو دا غنی لکا تقدیر نی تقدیر مخنا لکل شوه لی یعنی آق وقت دا سوال قبل دی نشی خو اللہ دا سوال دا پی عبارت کواری اجر اللہ بی آخرت کور کئی قیامت کے بعد دا سی سوابون ملاو شی دا باغ آمال نی کری دے باریانی آقا دا آقا دا آگانی سورا چی اللہ نا غواری سورا چی اللہ نا غواری اندور با اللہ در کئی اللہ یغدبو ان ترکتا سوالہو و بنی آدم یغدبو حیلہ دیو سوالو اللہ نا چی غواری نگواری خوصا کی انسان نا چی غواری نا خوصا کی یو در بدر کی دو در بدر در بدر کنزی بیا تختا مرد در خر بچی بسو و بسو نیمون دی در در خکار تختا اللہ نا چی سور دیر غواری دور خوشا دیگی نو کپا گٹے می در نکی نو که دهش میاش بعد کال باستان و ایریش ده ما وقت تو در بکی اگه در نکی اجر خوی در کهی در لا دکه ده ازا دعانی قبلوم دوا دوا وقتون کی کل چی ماند دعاو غاری نو فل یا تجیبو لی نو فکار ده چی قبول تیاو کی دما ما بیلی دی چی فاینی قریب نو ما تاری پرور سوال کی اما بیلی چی سوال قبلوما نو ده بل وسیلی ده نو رای کنا فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي نَظَمَا دِو بَنِي مَانَ دِو غَارِي پرور دِو غَارِي وَلِيُؤْمِنُوا بِي او یقین دیو کی پما بانی ایمان دراؤ لیا یقین دیو کی پما بانی چه دما سوال اللہ پورا کئی بل تنمیش پورا کولے لَعْلَمْ يَرْشُدُونَ خَامَ خَا لَدَيْ اسْلَابُ وَكْرَيْشِ دا اللہ کتاب تا کی نہیں سڑے دا اللہ سوال کے دا اصلاح کی پدیوانی
دینو شل الزام نه پی لگی د دې وجه جنا کو او په د خد الزام چې ډیر خطرناک دی په تړو کې الزام لگی نو هغه بیا و خلک یې یو د خیر دی نه پوی الکوئی لیکن جنا بار کې الزام راو بیا خلک یې مړی نو دې وجه نه د وخت نه چې وادش نخی تور دې وخت و دول کیږي نو دغه جا دغه بربړنی چې وادی دې سړی هم بربړنی د خد چې وادی نه هغه بربړنی تو بربند سڑی بانے کا سر نکاح دگا لگی الزام پی لگی بل جامد سڑی نچی اگدئی نم بدا لگی اچ لنڈئی نمولا جامع بیا خا اگدئی یا بخا لنڈئی والا اقبل جامنی او دمڑ جامی اخلی انا مڑ بیا تی غٹی یا بتی نرئی نچی نرئی پکن خطی ہو ادا چرتا نری مڑی دا اچ بگی اگا خا کولاوی وادا چرتا غٹ مڑی دا وطر آگا لیا تو جامع برابر ہی پسڑی بانے پوش نو مطلب دیکھ کے کف تا اشارہ رہا یعنی خدا چی کہن پا پل کف کے کوا چی غریب ہیں دا غریب سے لور کوا کان کا خان در کوا نا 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 جی نا نا او کچاری تا مالدار ہے انو بیا غریب کے مکوا دکا آگا خدا بلی بیا تا خوب والا عزت کے خستارون خوین بلی مر تا خوز منگ دا غنوے او که بدار رنگی او جینه و غریب او مالدار تری را لپی اتا لور کرا نو اگه تا بطول مر پیگو چه خودم قابل نوی خوبا دمانگ دی رور یا دنگ دی دوی غلطی کری دانو دا اگه ایزتی نفس تا پکی نقصان دی پر یک کف که دار چه ایزتی کنا که غریب دی دا خپل ایزت شده که مالدار دا غزان لی ایزت ده که خان زان لی ایزت ده غریب ایزت والی خپل ساڑه خراب کی چه مالدار رو که یا مالدار رو کر که پا خپل کف کی دو کی تو پدی که کف تا اشاره بل بدی که
چې دینه بچي او شي ابد مجاهد کوم د قران عالم کوم به مجاهد کوم به نو ثواب دیم شروع شه بچي بر ولا در کی وبتو ما كتب الله لكم قدم به قدم نه کوي دي او به خاصم کی کنه نو په ترګه سنت اوس کا ثواب دیم کیږي نو دارنګي چې بيبي تر راکه په ترګه سنت او دا شو اراده به کې بچو کا نو ثواب دیم کیږي وبتو ما كتب الله لكم او لټو هغه بچي چ مقرر الله ساده فارا او خری او کئ تر دې پورې ښکار جتا او د فارا تار سپین تار تورنا مل فجر سبا قران کریم بغیر د استاد نشي زکیده ان کا سره عربی اکر شوکی قران کریم خپل بل یا بلوا اتم بینات فی صدور الذین اوتوا العلم سورته کبوت کې آدم رکتا سدے اڑتالیس کسے اللہ وی قرآن کریم جے بل ہوا تو بلکہ دا قرآن کریم آیتو نا دی پسینون واضح پسینون مومنانوں کے یا دا سنین سنین ترہ دی دا پا کتاب کے چی گورے نشد دکھولے تفسیر نزدکی تفسیر نا کتا عربی اتل سلوم کشل علوموں کے من پا عرب ایک وقت تیر کردے الحمدللہ بعد آیاتونا وہ چھے منگ بالتا تپوس کر مولانا جامعہ ظہر پاس بغلا بیانوارتا نبوارتا والا دکھتا آگئی قرآن آلتا قرآن پٹول دنیا کی اشتماع رہا بکہ صرف دور آدھے چاہے دقیرت ای شوکیان دی قارے ای قرآن زکی نور آگئی پا مانا نا پی گئی زادی چکلن 2016 کے عمرے لہ یو مولا سے یو داغ براتا یو شیخ ہوں مولا سڑے ہو خس سڑے ہو نو کورتا ایک پا داگه ویل چیر که برا اوز تو دیر بودا تک دا داتیا اوز 90 سال گو تو جبا که نو جیب تا ویلاس کنی گیڑه برا اوز تا داگه دا دی سلو سلو ریالو نو یا داشن دور کسان با تناس ویلی بی یو یو اول ورکو سل سل ریال پا آگا تیمو دا بی روزانه ورکو داگه یا روز که پاکستانی مولا اگه پا گینا داد که وینا نا دادا
اچھا پش ایشا وائے نہ تو ہومز وائی چھ مخامخ شرمے اتھرے تو لومز وائی ویل اللہ کل ہمارا تل لومازا اچھا پش شاوا نہ آگے تو ہومز وائی چھ پش شاور پس وائے آئے تا غیبت ہوں وائی نو گپ بعد خالے گپ کے بل سپکئی نہ خنی دا گناہ رے سپکول نہیں پکا آتی گپ خرے مذاق نو نبی اسلام حضرت حدیث اور مذاق کا ویا لکھا سا خود غٹ سڑے چرا دور غٹ بالغ دے چرا ٹول مشرق دا دغینا مراد من الفجر دا سبا دو کس مرانا دا سار کے یو دے چرک بانگ مال کی راو کی جی اگر دا تی نیغا نیغا گی لیکن لومبر دا لکائی پر اس خوست گڑائی دی ارو خالے گڑو تا گورا وقت دا گڑائی خونوی سار بے معلومو پا دا کبانے بغسو بکازی بغیتا وی اگر یو گنٹا نیمئی بعد بیات اگر چی راو کی جی بیات تیارشی اکثر خالق دا ناپوئے بڑا گا را پا دی وقت بانگ ہوئی گنٹا نیمئی موخ کے او یو بیا دانا بعد بیا بل صبح صادق ہوتا ہے کہ اگر داتی پرتا پر اپکی اگر امودی داتی رنائی صبح کازی با او داتی اپکی پرتا پرتا ادا زیادی گی خوری گی تو دک کتاوی خیتی ابیادو دادتا احد مقرر کر جا کم وقت نمبر روجہ نیسی دا بانگ نا نا بانگ نا دکا بانگون اکثر سوک مخوی سوک روستو وی مان اکثر تا بودگی او سو شکر خرو کے لگ داشتے روجی نیسی زنانا کرمان تبوند کی ویرد جی وی بیگا منگا روٹای خوڑا و بانگ را بانده وی ما بانگ کو گرد دخنه دا دیکھو بانگون اکثر سو که نیما گینتا مکی وی سو که لس منتا دادگان تیم نروستو وی تا زنان تا بیاد بیادا نکشه ما دی ما تا نکشه دا پری واتساپ که نو آقای ما تاول لگر تو دا ما دی تا گور دی نا معلومه تیم نا داگه دا مولا پا بانگ بانده دا دو سخت بانگون شروع دی ار یو رستو کئی چا خو گوا دا په خیال باندې او دا وختي اسی دور کئ لندور کئ په بیزا به دی الله تو وی بیگل چالو شه انو بل به چی خلاص کین دی شروع هی ور پر ټو چین کی په چی دی اخلاصی چی دی ولا بل ور ټو چین کو الله اکبر نو نیما گینټا بانګو نه خل به کم به ورو جماعت به کم ورو جدی دید پرده کشیره اللہ از نخو خیلی یودا چی صبح صادق راو خطا نبس رو جاون زید و کلو وش ربو خورای اوسکای تردی چی خارج تا تار سپین یا صبح صادق من الخیط الازوی دا تار تور نا نصبا سو ماتم و سیام بیا پورا که روجا تر شپی شپی رو بے حد سشیره چی نور پریو دی بس شپنا نو دے ونور بریو ورگا پینزہ منٹا احتیاطو کا نقشہ کی بے ورکڑی پینزہ پدی وخواری کودی گی نو دے ویدی کلیر سے پانچ منٹ احتیاطو کئی پکے دا دی شیگان مست نبی اسلام وائی وائی زمان امت چی پا افتاری کی تلوار کئی نو دے با پخیری اپا سہری کی چی تاخیر کئی دے بوچ نو سہری با کئی نیم اشپا کی با پیش بنے ہوگی ارما خام روڑا دا نبی اسلام خلاف کئی دا شور دا بیگل سو ما آتیم من سیام بیا پورا که روزیا ترشپیان تر ما خاما دا تا حد مقرر کن حد اس طرح ابتدا فجر چه سو مال صبح صادر او انتہائی صدا ما خام چه نور پروز بار نبی اسلام بیلو چه کالا چې نور راوخی جی چې دغه چې پاج راوخی روجه را چې نور پریوزو بس بیا به کوجه کوی سو ماته موسیان ولل ولا اتبل مثلا مثلا د اعتکاف ولا تباشرون ام یو ذکر دی بیا انسرا فدا تیار کی تاسو اعتکاف کوم کی بجوماتونو کې اعتکاف پر روجه کی اکثر اگر چی شلم روجه شی نو مسلمانانو کی بعض مسلمانان بلاڑ شی نو پا یوزای که پا جماعت که خاص کرش بیندو اختبوس پا کی که اغازه پا کار ره نو پایی که بکین یو طرف تا نو کچره میاج دا دیر شو را دی نو لست را دی با اعتکاب را دی که میاج دا او نتیت را دی نو نخ را دی بعد غوی اول گوی دا وی حکومت را با روجه
da akhtar da kaw ko tinga itikaf ko jama khuda ko yego bat leka biqra khal ko da akhtar par roje shaitana nisi da gusi da khabgan ti musalmana roje niule da gusi khapai ande roje nisi da akhtar par ban da gusi na no da shaitan tardan muafiqi odan spogma ba khal gudeli wa inana da kuma tarda ko ti mang itikaf ko az wo is mudir roje pura ko sam jahalat de par amal ki sam jahalat de یو شیخ خونه تش توحید خونه چه پت کرده و او یو سنت خونه چه پت کرده و دوی خونه نور دیر لانجه کرده بولیان مسلمانان سرا قرآن و تا نو خیلی پا سنت نو پویا کردی آرام و حلال و بانده پویا کردی ای سیو تا نوی خیلی کنا اعتقاب پا جماعت کی سنت ته دا چه دفارا چه دا علاق جماعت کی یو کس اعتقاب ہوگی بدا پورا دے نمولا سے بتا دیدن ہے سوئی اعتقاب گر دیر فائدہ سفائر ماں بچ دے سن خلقو شل شل کسان دیر شل کسان جماعت کینے ولی اگر روڑای دا کور را دی نا پا کور گر روڑای خوری آنی ماں آل تو دو دری روڑای دی اپا گور گر بیا میوہ خوری آنا اعتقاب لبورا خام خامی ولی گی نای خدور را نیشی خوڑے نمولا سے بیت کور تاوڑی نا پا روجا کی جمولا پا منو روڑای بیا خار سکی منو بان ڈوڑا خرچ کی امی بھی بیادا شن خاشی پا دی لارو کی غورت بلدہ ہم نور کئی تو خوڑے نیشن پا لارو کی بیاغ غورت دی مانچہ دیوال چر تا بدانو ایچی قرآن لور چی گلبار گل تا قرآن ویلے کی گی پا دا غصر دورا مگالای کی ورش دیل نوی خو ایت کاف کئی اللہ اولا تراویو کئی دکا تراویو لخد راواری چا نبیا چاندی بگرا ہونڈای پیسی ناکی بیا نیس پلیو نیس پلاک نیمی ور کی کاری لی نیمی پا مولات پجیب کی وچے حج لے وطن دغور کے اللہ حج لور شئی لیکن چی اجل دینوں بیا اجی سے پا وطاق مولئی سے تاندرانا وہ یہ را مارا بیو کی تاوہ دواخ بر راوائی نا یو رارا وہ تولی کی کورتومی شریف رارا ناگوائی بس یو کتاب جو ورشی دکان تا وہ کورتومی شریف شتے ہو یو راکا چاہو تا گیڑی را گردائیں دیتا شید ابیو جاک اگو شل جل ہے دو چپ دو بلپا دیکن دور دنگ شی من دے تقریبا وہ توی راو باتا ہو سو رباتو پینز در ریال اندغه د دستر کی توسی چې دا مې سګړی دي اوس کله نور اړو مولای سره دروازه کې بالکل برانم نو چې راړي نو مولای ته بیا مولا په دې ورشه و ته پرود ودا خرته مولای سم ای بچا پسو وای دې بد بد نه را په 2 روپیا کرا وای دا واخله دا په څه تلی دا و دا جیسه بیا لړو چوي د لشه له بلا پیسې 15 پاره 2 روپیا تور کړی ا کرای په پیولاس ضرور کړی 25000 باندې مولای اجی سے دبروے مولئی سے بلے مولئی سے بدوند رکھا رہا ہے اکا کتاب پوہا نو دا حج پر دیر دا کئی اخیراتو کئی چیدے پکن روڑا ہے خود لیکن دا پا نوی چاہتا جمود لور شئی دا قرآن لور شئی وَلَا تُبَاشِرُونَا اَمَيَوْ دَا كَيْدِ مِي بِيَانْتَرَا پَشْبَكِمْ دَرُوجِي پَدَا تَيَا جِسَاتُ اتقاب کن کم جماعتونوں کے تلکا حدود اللہ دا کام چی بیان شو دا پولی دا اللہ دی فلا تقربو مندی دیگ دانوی فلا تا تا دو دینا وڑی ما دا زمان پولی چی دوگوی دی پریدم خونا دینا ساو نیا خبر پا کلو کی پا پولو باند اکثر چوی پا صحابه که دور امرو شو دا پا پولا مرو شوی پا پولا وی ما لی پولا والی نو چی شل کالا پولی وی شل کالا یو کنال نیشی زیادتو لی خوبا دا مرضیان دی پولی با لانده ویو نو اللہ وی دا گرد ما پولی دی تاس بخ پل پول سڑی وج نی کنا نو دا ما پول گردی نزدین دانوی چه می ماتا وا نزدی وطا نشی کذالک بین اللہ آیاتی دا کرنگی بیانه اللہ پل اخکام لیل علمائی تا پاردش پارو تولو موالا لعلم دا چوئی لیل ناسی دی سترگی پی پڑی پر یہ خلق کو آنچہ دیل شپاڑو تلو پکا لی ناس دفار دا خلق کو ناس آمو خلق کو توئی لا اللہ میں تقون خامو خاش دیو یریگ دا اللہ نا تقوار آزی پر قرآن بار ولا تاکلو اموالکم او دید ہے کہ اگر سالورم قانون دے دا ملک دے اسلاح نہیں انر ارتشا رشوت بندول اگر ملک چی رشوت چلی گی نو ظالمان ظلمون کئی اپا رشوت زار خلاص ہے نو ملک امن نشرات لے نو دید آئی کہ وہی رشوت بند کئی
ولا تاكلوا اموالكم امخري مال نستاذو پمس پل کے بل باطل پد باطل تے گور اموالكم وي روپے دی خلق ورکے ولا ينفقون في سبيل الله انا خرکے دی مال لا فلار دا امیان سر گوی امیان وی چ مال نہ لگین دا گلا بدا نو دا مولا سے پتا تر دا مخ کے دا مولیاں دا پیران باز وچ بغل تر کا مال لگئی یا ندین پن می اخلی بیا لگئی پ دنیا بار فزان لے لگئی پلازی پی اخلی بیلی گونا پی اخلی کورنا پی اخلی موٹر پی اخلی لارے پی اخلی بسونا پی اخلی فبشر بعذاب علیم ذرا ورکہ دیتا عذاب درنا دلتا وای ولا تاکلوا اموالکم امخری مال نستاکو بینکم فمن ساق بالباطل فناجاز طریقو ترا وتدلو بیال الحکام از وندو تا دا مالو نا خیرو دا حکیمانو تا لتاکلوا فریقم اموال من اموال الناس دے فرچ اخری سیسا دا مالو دا خلق نا بیل اسمی پویلو دو گنا وانتم تعلمون بقول الاسم یار جی دا تاسو چا پاند جی رشوت لینو بدل کنه بیا تاسو یو زمانہ براشی حرام بار خلق جائز کئ نونه ولا بدل نه لکه نن سبا ډې می تا ډې می ته سوی فنکارا اکرا سو ته فنکارا ته رشوت تا چای پانی وای دم نظارنگے بل اس میں پویل دو گنا جی دا ساس چاہ پہنے جی وان تم تعلمون اتاز بوئے گئی دا خو چاہ پہنے دا دا خو رشپت تے الراشی والمردشی فی النار رشپت ورکون کے وقتوں میں دوڑا ورکی دی دوڑا بجہنم تا دی
اگور دی دا کی دا حاکم خیٹے دا کوئی سرا تدلو ادلا ویلے کی دوانڈون تا دلو ویلے کی گی بوکی تا فا ادلا دلو پا سور دی یوسف کی براشی آد نمبر 19 غالباً پوشی و ادلا دلو دوانڈے کا بوکا نو دی دا کی دا حاکم خیٹا اگے مشابہ کر دو کوئی سرا ارشوت مشابہ کر دو بوکی سرا دو کوئی نہ کر کو برا بادی کو کوئی تو اب غور دئی روا دی کنا کم کوئی نہ چوبرا ودی ا داغی رگونا کولاوشی داغی رگونا کولاویگی پیزو مارلی اشپک مارلی الس مارلی پلاٹ ہو
نو داغه و سهال شي په دې پیخور کې دا لانجی ډیر زیات دی خاص کر ازرخانی خغاړتا یو روی په خر دکی نو جا غریب په بیلډینګ جوړ بل روی دا خو زماره دا غبد دغه غواغه او دغه شړ نو دنه وار خدای جوستو کما ما او په 40 50 لا ګروپا ولا ګوره نو خلق به نیکان خلق به رام رمضان سی ولا پیسلو ولو کی او درو درو شل لا کور کنه خیر دی نیکان خلق شته کنه داغنا باشلو کې دوه درې لکه ځان لا واخلي او د پیسو مې تا خو کړ ته پدې نټي کې پدې نه حال علي کې خان ټول ور آرام کې به بچي به آرام کې د حرام چې کوم اثر دی نه موږ ویلو 188 نمبر یاد کې چې بچي به حرامیان شي خود به پلیت شي بچ لونه به پلیت شي زناکار به تا زنا ولې هم شو شراب ولې هم شو آرام کې خوري یو سړی کوئی چې زما بچي دی حلالان شي دې په حلال خوري کې حرامیان شي که اوتره چې زما خزه دی بچی پردو خزه دی نه ګوري د پردو خزه دی پړه کې بد خیال هم راولي د ده خزه به بچی دارنګې که دی غواړي زما د بچي نیکان شي نو حرام دی نه راړي کور ته اور دی اور حرام شی اور دی یو سړی ګرځېده چې او دی څه کې وي حلاله غوښه ګورم وی ولې وی نه پیدا کېږي هغه دی جیب کې پیسې حلالې کرامې وی که جیب کې پیسې حرام وي نو که ستا مخکې ګډه حلال کې دا حرام دا د سپي غوښه را او که جیب کې د پیسې حلال وي نو که د خر غوښه در کې وغالازه پیسو ته وګوره که پیسې دې حلال وي نو ورشه چې کومه غوښه دې وغالاله ده چې پیسې د حرام وي نو که د ګډ غوښه ده هغه د سپي نه لاندې ده نو د حرام او د حلال تمیز اوچت شوی دی او بیا وایي زموږ زامن وایي دغه دی حرامیان دي او زموږ حکم نه مني او بیادبه دي بیادبه خود دي تا پې حرام وکړل دي خانه ته پې حلال وخوړل دی بیا حرامیان شي که نه بیادبه دي شي بیا څوره هلکان چې دي او بیا یې داخل کړي دي سکول په انګریزي سکولونو کې داخل کړي دي نو هلته به دغه استادان ناست دي نو هغوی خو د هله انګریزان جوړوي موږ دا نه وایي چې دغه سول ناروا دی خو کم از کم حلال خوراک وکړه او قرآن ته کښېنو خیر بیا چې هر ځای سبق وایي نه به خرابېږي نو قرآن لی راولي نه او خوړی پې ارامه داخل کړي په انګریزي سکولونو کې نو نه به حلالیان کم را جوړ شي او بیا بعض سکولونه وایي کې وایي بولډنس ورته ښایي ما څنګه بول وایي پلار ته وایي نیغه خبره ښایي ما دا خو بې ادبي ده خانه پلار ته نیغه خبره کول دا بې ادبي ده وایي بورډ کوي هغه وایي د چا نه ویرېږي نه او بورډ کی چې سړی بورډ یا بات یې بورډ وي او چې بورډ نه تو تا هر توګه به بوړیا به دلی بورډ کېږي نه دا که ته بورډ نو زیه به دې بورډ خو چې حلال دې بغرولي او چې ران دې بغرولي دا بورډ کېږي نه به ټول کوني بې غیرته به ولا تاکلو ارام نظار وساتئ بس خپل کړي کې سستی پیدا کوي بې غیرتي پیدا کوي کم کړي تو بې وباسئ اگر د پدې پلان کې موږ مال خوړ اگر اغل ور شه ته ماپ کا په مینات باندې یا ولا دا ما تا دا لاس دا کوي پیدا لا خلک خو خوړ لي خوش تر ته نه در کوم به هغه خیر نور نه ما کړه اکه ما په نه کړې نو لګ لګ ور کو انشاء الله کومړ شي انشاء الله به ته ماپ وګور کومړ شي په دا غرا مو کې نو کله 100 روپۍ 100 روپۍ به ګور قیامت پر نشته په غلط روپۍ وستانه کای کټ کیږي نو کله کای دي ختم شي بیا دا غسړي بدای په پتا ما را غورځي دا غلط روپو یاد سن روپو یاد لا تو لا گروپو لٹولو دا حرام و اثر دشت دی دنیا که نره چی بچی بای حرامیان شی خدی بای پلیتی شی لورا بای کنجری شی تش دا غا نره آخرت که بای حالات بدی بیا یسالونکا عن آه اللہ تپوس کستانا پا بارا دمیا شی آه اللہ دی احلال جامعه دی احلال دڑو بار از سوموائی تا گزا نرائی چی تپوس کوي ستا نو دا خو ځان ستا ساس به ستا سبق ځینو بیا څه فایده شوه لږ لیټې کوي ته کنه بیا دا دوس بیا ورته لیټ دا ودې کړې وطان دا سبق لاړ ده ورته ضروري وو دا دوس تپوس کوي ستا نه په باره د میاشتې کې د حقیقت د میاشتې چې دا میاشت اول وړوي بیا غټېږي ورو ورو بیا څوارلس ورځې بعد پوره شي بیا ورور نری کېږي بیا 29-28 ورځې بعد نری شي دا ولې ځي سوال آسان دی که نه درد تاسو ده ساینسدانان له غورځي تاسو ساینسدانان یې که نه دا ولې اول نری د نور او د سپوږمۍ په منځ کې ځمکه راغلي نو چې په سوره د ځمکې سوره پرې لګي دوره به هغه پټوي نو چې ستوره ځمکه دي په لکي نه به نه راښکاره کېده شه نو دا خو آسان سوال دی لیکن
قل هيما سوال دے د فلسفی او جواب دے دینی چل تخی چلا یعنی خبرو بیان پدی کے اشتراط لگوئی تاز کرن تھا تے شاد دینا لیکن نیکی دا نیکی من دا چانا اتقا چی دا نو ساتا دا خلاف شریف کرن وقت البیوتا میں ابو آبیا ارات لگوئی کرن تھا تے دروازو دا دینا اجر اید اللہ نا خام خواہ کامیاب بشی دا دیرا بس سرے مخیبی مالنا خراب مخوری ارامو دل دوی تپوز استانا نو لکا اش ربط دارے سنگ چی پردے مار خوراک ناروا دے نو دارنگی بیزای تپوزنم ناروا دی دا حقیقت دمی اش تپوز کسی فائدہ را چی سپنگمائی وڑا شو ابی اغٹا شو دی دین سرس فائدہ را ار نقصان دے نو دا ربط شچی مخی لکا سنگ چی پردے مار خوراک ناروا دے دارنگی بیزای تپوز کلم ناروا دی ابی اولی سال بر رو دا دیر بس ہے چونکہ اگر تعدیب فی الاقوال دا تعدیب فی الافعال چاگر کارو مکوی چاگر غلطی دا عربو دا طریقہ و پخوا چی حج لبراتلو نو دا کور پا دروازو براواتل نو چی بلار دلتا نو داری او سری پیرو پا مکا کے نو جامی بینے بیا چولی چی حج لبراتو ناغا بیویستا نو جامی پیر سخان اب زڑی جامی خیوی اگر بیولو رکھنے اپیسی بیتی مواغستی اجامی وہ پیر تا پاتی شوئے تا مکی والٹون پیرانو جامی وہ پیر تا پاتی شوئے اسم پیران دیو خلقو دے گرگا ہے لگو نیش خلق دیو سام گران گران شیان پی خرطای بیا نو آقا خون دا کچارو نو جامی بیتی نوی واغستی اگر اپیسی بیتی مواغستی ازڑی جامی بیورکنے نو چا پیر نو نو بیا بربند تواب کو دو بیت اللہ نو دا یو طریقہ اچھی بیا پا کر رہا تو نو بیا پا دروازہ نو پا دی دروازہ بوتو یا پا دی گناہگار تلو ما انا چانی دا گاڑ براوا تو نو یا بیا تو سورے جوڑو پا چانا کی چانا پی جانے کھا نا دا روز تو دیوار تیر کوٹی کمی یا بیا تو سورے جوڑو لکھا لکھا سمیو پا کرا دا نا شجی سے با ایا بیا تو پوڑای لگو لیوا پا نو پا پوڑای براوا خواد اندی پا لیوا تو بلا پوڑای لگو را کود بشا دا والی یارے پدے بن گناہگار تلو نو دا دے یقیدہ وا چھ پاچ سڑے پاکی او دا کی کھا تم دے چھ سڑے خوشی صحیح یقیدی سر آجو کی گو رہے ہیں غلط یقیدی سر آخو تو پانزو سا جاؤ کھا لکھا دا ابو جال ابو جال دو پانزو سا جکڑو یا او پانزو نا پاچ نا پاکی چھ اقیدہ دے پاک اوی توحید بھی پکی شرک نہ کے نو بیا پہ یو حج بانتا لیا حج مکاپی دے نبی اسلام پر روز دن لگا کہ یو حج کھڑے دے دیر وجود تاجر چھ یو حج دیر دے پس یہ عقیدہ کا مقیدہ نہیں ٹھیک ہے قرآن تک نہیں آجونا دے ماری دی شمیری یو عجیو دما پیزی شا جو بلو دما خود دما رپلار خود دا پین تیس واج دے بلو دما رپلار خود دا چار تیس واج دے بلو دما رپلار دو ہم کار سو کہ دا مجال بابا ہم رہنے شکو دا پوچ پا آجون نخلا دی آتو اولار جیل دا نو کپلون باغ دے پو بوکی بیلون دایی حالے گا دا سرا وہی دا پا ماں پا دی خواہ چیزا بچ شم پا دی نبچ کے خانا ابو جہل ابو جہل تو مرد آگا بس کر لی ادان سر اوبر آڑی بھائی اوبدا دویم نمبر شیانی برکت پا گشتے خو اصل شی توحید دے و تزودو زانتر توشا یو سید حج نچرا دائی توشا توحید توشا دو توحید و تزودو فائنہ خیر زاد تقوی پاس یقین بہترین توخا آگا زان بچ کو لشرنا تقوی نو دلتا ما دا دای طریقہ وانو مخی تعلیف الاقوال چی بیزایتا پوسو نمکو لکا سن چی پردے مال خورا ناروا دے دارم بیزایتا پوس کل ناروا دے او توی ولیسا البیرو بیانتا اتل بیوتا نزو لکا سن چی بیزای سوال ناروا دارم دارنگی زان طریقی پا دین کو جوڑ ناروا دے پا دے بین امام قرطبی ذکر کئی ویچا چی زان طریقی جوڑی کردی ها ناروا دے تب گوری
چې نبی اسلام نه ثابت دي یو شی چې ثابتې د دین ایا څلور طریقې دي چې قرآن کې شته قرآن په صراطانو کې شته نو کني نو بیا وګوره نبی اسلام په اقوالو کې افعالو کې شته نو کني نو بیا صحابه کرام په افعالو کې وګوره نو کې خو خبره کني نو بیا د یو مجتهد امام قیاس کې وګوره نو د ځان نه کیسې مه جوړو چې څلوېښتی کې ثواب دی او د لومبارې د خیرات ثواب دی درېیمه خیرات ثواب دی او د جمعې شپې دا د ځان نه طریقې دا ناروا دي ټولې چې پیغمبر اسلام کړي صحابه کړي نفعل ما فعل رسول الله سلم ونترک ما ترک رسول سلم من غیر انسان موږ کوو هغه چې زموږ پیغمبر کړي او چې زموږ پیغمبر یو کار نه کړي سره چې نهیره نو راغلې چې نه دي کړي بس نه کوو ترک ما ترک رسول الله سلم سنت کفعل ما فعل رسول الله سلم سنت پرېښودل دی یو کار چې نبی سلم پرېښې د هغې پرېښودل د هغې نه کول سنت دی لکه نبی اسلام یو کار نه کړی د هغې نه کول سنت دی د هغې کول بدعت دی کما فعله لکه څنګه چې نبی اسلام یو کار کړی هغه کفعل ما فعل رسول الله سنت څنګه چې نبی اسلام فعل سنت داسې د پیغمبر اسلام ترک سنت دی نو ځان د طریقې جوړ په دین کې دا ناروا دي من احدث فی امرنا هذا ما لیس منه هو رد چا چې یو نوې طریقه جوړه کړه زموږ په دین کې دا دی هغه چې نهوي په هغې باندې د دین څه دلیل نو هغه مردود دی دغه سړی مردود دی هغه عمل یې مردود دی من عمل عملا لیس علیه امرنا فهو رد نبی اسلام وایي دا د مسلم شریف حدیث دی چې ما چا چې عمل وکړه ما نهوي ویلی هغه او دی کوي هغه په درد دی نو دلته کې دارنګې په دروا الله فات البیوت نو دارنګې د دین هم دروازه شته که نه چې سنت دي نو هر کار چې کوي سنت په دروازه باندې وکړه چې سنت په کومه طریقه باندې شوی دی نبی اسلام په کومه طریقه کړی د لوبارې خیرات یې کړی مړو پوسې ول نبی اسلام نه شو کولی کجورې به یې ویشلې وې ولیمې ورکړې که نه څه ورکړې ولیمو کې کجورې اوبه ګډا نه دی لرکړې طاقت یې تا دی خول نو په غم کې به یو کجورې به ویشلې وې چېرته که نه دی وایي هغه طاقت نو خیرات دی نه چې دیګونه چړاو کا په ولیمه کې یو ولیمه کې نبی اسلام ګډ ورکړی بس د حضرت زینب رضی الله عنها نور په ټولو کې اوبه ورکړي دي ا کجورې نو دا شان په غم کې که ډوډۍ وې خیرات وې د لومبۍ دویمې درېمې نو اوبه به کجورې به ورکړې وې که نه نشته خانه وات البیوت راتله کوئی کورده دروازې دی دارنګ د دین کارونه چې کوي د سنت په دروازه وتراشه په غلط طریقو باندې د دین کارونه مه کوه واتقوا الله ویرګئ د الله نه خامخا کامیابه شي کامیابي د نبی اسلام په طریقو کې ده کامیابی ځان نه په طریقو جوړولو کې نه ده هلکه به دویم در پښتو کې نه خو اردو کې به هسې تنګېږم پې امرای مې ټیک نه وإذا سألك عبادي اور جب پوچھتے ہیں تم سے میرے باندھے آنی میرے بارے میں کہ اللہ قریب ہے یا دور ہے قریب ہے تو کیا سستا مانگے اگر دور ہے تو چیخ چیخ کا مانگے تو فینی قریب فد میں ہوں نزدیک یہ چیخ چیخ کر مانگنے کا دور نہیں آہستہ سے مانگو او جی وہ دعوت ادائے
کامیاب ہو جاؤ گے.